وفادي صدى سنغامي ندا تيمورا آغا تاسو بنن کلا پوری واپس راشه سا کنفرم در تنشم ویلی سا کار دیو جی آغا ډیر زړه مې کېدو چې مور سره مېلوشم ما ویل چې ماښام بال ته لاړه شم که تاسو سره ټایم وي نو کوشش به کوم چې زر راشم کوشش نه پخه چې بیا ماښام ځان تیار کړم سمه ده ته تیاره شه زه به راشم سما پتا سوید بار دی کتا سو خوختل نټولو تبم حل ویلو خو تاسو چاته نو وی او دا خبر ډیره د پتا سو د ادبار کولو زه خبرم کومور پلان ملک شانتم ته دینه خبر شو نو اغه په ما ته کورم بار پری نه دی ته فکر مکوالی چې تاسو زه خبرم دا اغه نه بسو کوم نه خبرې کله هم نه دا می تاسو سره لوز دی زمام تاسو سره لوز دی کټونی اغه شان وو چې څنګه تاسو وای نو ملاوی ته پر سر پریدما او کاغه اغه شان نو نو تاسو به مرستا کوي په دې کور کې بداغه خبره تاسو کوي په هر طریقه چې وی ولی اغه خپل فیملی دل در اوسل ولی نو غواړي زه دا اغه د فیملی نه زیات ته خونیم خبر خو اغه ما ته ویلی دی چې دا اغه د پلار سو غټ بزنس دی خو اغه د خپل پلان په سوجه باندې خپه دی او بیلو سیږي ځکه اغه فیملی دلته نشي را لېږلی په دې خبره کې څومره حقیقت دی د دې نه به ته ډېره زر خبر شي راته ښکاري چې څه خاص مذاکرات شروع دي ته اوزګار شي موږ سره د خبرو کولو لپاره نن سبا خو دې د نیتاروندار چمچه جوړه شوې ده چې نابیالي چې دی د هغې خور سره واده کوي که نه ځکه خو نن سبا د هغې خوشامندې کوي ځکه چې هغه د ده شفارس وکړي ما ته څه ضرورت دی د هغې د خوشامندو ورندار هغه خو پخپله داسې غواړي تاسو زما ورندار نه زما خورم یې زما د ښځې انتخاب به هم تاسو کوئ آخر تاسو دا سوچ څنګه وکړو بیا چې زه به ستاسو د خوښې خلاف څه کوم څو شو رندار ها تاسو چوپ ولې شوې اسنا اسې بس څه زړې خبرې را یادې شوې ته ولاړ ولې کینه کنه راځه تم راځه Thank you.
هلو هلو ندا ام سوري ز اوفيس كار کې ګیر شو مرا بنه شما خو تیمورا ما مې مور ته فون کړی دی هغه به په ډینر انتظار کوي زمونږه اکچولی سچویشن څه داسې دی څه کلاینټس بار نه راغلي دي ډینر به م هغوی سره کول په کار وي غالب سره لاړه شي زه به هغه ته فون وکړم بس تاسو یې پرېږدئ که زه تلمه نو بیا به ورته په خپله ووایم بای هلو ندا یس اوکې زه در روان یم اوکې هلو ها غالبا زه تیمور خبرې کوم یار جی لالا یار ته ندا پلیز هغې مون کره بوزه زه لږ آفیس کې ګیر شوی یم وتی نه شم ښه جی لالا تاسو فکر مه کوئ زه به یې بوزم تھینک یو اوکے بای زورندر چرتا اوس را ته تیمور لالا کال کړي وغیرہ ته وی چې تاسو خپل کور ته ڈراپ کما واپس کې باغی تاسو پکی زه چرتم نه زما څه خبره ده زورندر تاسو ډیر خفخ کاری تیمور لالا خو درته سن دی ویلی کسی درته ویلی دینو تاسو ماته وای زه بور سره خبرو کم نه تیمور حسم ندی ویلی بس زماز رن غواڑی رازے کنا ورندار استا سو پبانہ بزم زبم لگ چکر ہوا ما زماز رن غواڑی غالبا ضرور سا خبر ادا دین مخ کی چرتا ماتا سو دومرا خفنه ری دری تا سو ماتا وے ورندار تا سو مخ پل لی ور مگنے تا سو مخ پل رو رو گنے ورندار خویند خدا اللہ دے طرف گفٹ دے رون دے پارا اورور د خویندو د پاره تاسو خبر یې گیفت دو قسمه وی یو هغه چې تاسو ته ملو شو او بل هغه چې تاسو په خپل فرمایش واخلئ هغه وی کنه چې په دې برډه ما ته هغه گیفت پکار دی وی خود وانه خو په خپل فرمایش کې تاسو د خپل خوخي سیز اخلئ زه ډیر خوش قسمت یم یو خو د خدای طرف ملو شو او دو خویندې مې د خدای نه غوښتي توا دا دوه کمی کمی یو تاسو او بیا به درته کله ویم خطره ته ووایه چې تاسو ما رور ګڼئ که نه رور زه تا خپل سکه رور ګڼم ښه زه اوس خو راته ووایه تاسو دومره ولې خفه یې نن خفه وم اوس نه یم خاطر یو کارو کا پلیز تیمور تا فون کو ورته وای چې زنه زما زکه چې ما پس رانه شي ٹھیک دا پرون می درته پاول سل سه فرمایش کړی او تاسو هغه م پوره نه کوراله ما خو ټوله شپه دا سوچ کولو چې تا څنګه مینه کړې وه تاسو ما سره چې زما د خاطره دې یو ډینر هم قربان نه کو ما خو تا ته ویلي وو بهر نه څه کلاینټس راغلي وو ډینر کول د بزنس مجبوري وه نو تاسو سرا د مینې نه ډیر د بزنس اهمیت دی ما خو سوچ کولو چې یو ځل درته ووایم نو تاسو به ټول کارونه پرېږدئ او رابه شئ چې فون نوچتومه نو زر به کور ته راشئ خو په تاسو خو هېڅ فرق پرې نه وتو
او د شپې چې رالې نو دومره تپوس کول دم رانو نه غوښته چې زه غالب سره ولې لانړمه. زما خو ټولې اندازې غلطې ثابته شوې. ستا د مینې حقیقت خو ماته لږ لږ ښکاره شو او لږ لږ به ښکاره شي. ماته خو ښکاري چې یا خو ته ما سره د مینې کولو د دروغو دعوې کې یا زما په شان ستا مې یاداشتلی دی. ایس یاد نه دي درته؟ ماته هر څه یاد دي، تا ته څه یاد نه دي؟ نو تاسو را یاد کوئ که نه ماته؟ خو تاسو به څنګه را یادوئ؟ تاسو خو زما دا یو ارمان هم پوره نه کو. بېګاو شول بیا به نه کېږي داسې. په مینه کې بیا بیا چانسونه نه ملاویږي. دا څه د یونیورسټۍ امتحانونه نه وي چې یو ځل فیل شي او بیا به امتحان ورکړي نو بیا به پاس شي. مینه خو د ون پوینټ ایجنټې نامه ده، په دې کې دویم آپشن نه وي. په مینه کې دا دستور هم نشته چې یو ځل څوک امتحان کې پاس شي او بیا بیا ته امتحان اخلي څوک. که د مینې په دستور کې دا خبره نشته نو بیا په دې دستور کې د بدلون ضرورت دی. ولې چې د مینې کولو والا ژوند خو سراسر امتحان وي. که لږ شان وخوځې نو د کلونو محنت نه د خاورو ډیرې جوړ کی. او ها، تاسو اخر ولې ماته د زړو میدو په شکل کې زما زړه مینه را یادوئ کومه چې ما هیره کړې ده؟ څنګه چې ګلاب روزانه تازه خوشبیانې خورئ همدغسې د مینې د پاره م هره ورځ نوی وي. د پرونۍ مینې د را یادولو په ځای نننۍ مینه ثابته کا. زه دلته ودکیږم نو تیمور لالا به چېرته ځي نن شپه؟ هغه به چېرته بله کمره کې اوده شي. ما هغه ته ویلي دي تر څو چې ماته هر څه رایاد شوي نه وي مونږ یو ځای نشو اوسېدی. یار، هغه زه چېرته پړومبي ځل باندې سټی کوم که نه نو ځکه راته څه عجیبه عجیبه ښکاري. ځان عادت کا د دې کور د خلکو سره، کیدای شي دلته اوسېدل تا ته هم در په غاړه شي. څه مطلب دې ستا؟ مطلب دا دی چې کیدای شي ستا واده هم د غالب سره وشي. خبرې چې کله نه دې کور ته راغلې نو ته څه ملیونۍ شوې؟ دومره غټه خبره یې دونه په اسانه وکړه. زه نه کوم غالب سره واده ماده. ښه، که همدا خبره ده نو هغه ولې هر وخت یادې را یادې؟ څوک؟ غالب یادوم، نور څوک؟ تا ته چا ویلي چې زه غالب یادومه؟ هغه راته پخپله ویلي دي. هغه به یادوي زما چې ته را چې میلو شي نو به ویم ورته یو پړک پوله ورکړم او ورته به یم چې زه تا یادوم. هغه دا خبره کوي هغه هم زما مشرې خور سره ویم به ورته. نو تا هغه سره میلاویدل غواړې؟ او نه، زه به ولې میلاویږم هغه سره؟ دا خو زه دا ویم چې وی وینم نو تپوس پتې کوم چې تا داسې ولې ویلي دي. ټیک ده، ملاړه شه. چرته؟ دې کمرې نه اوزه او سیده لاړه شه، ښي طرف ته د هغه کمره ده. لاړه شم؟ او ویم ورته چې دغه دونه همت څنګه وشوله دې خبرې؟ او دروازه کونډه کول هیر نه کې.